چې څوک د غربت تلا سوجن خپل بچی په خپلا څوک د غربت تلا سوجن خپل بچی په خپلا هم هغه خلک خودکشی کړي چې سبد نه لري خو زه یوازې دا ژوند نه دی بل ژوندون هم شته دی وکړه بادار دومره ظلم چې سحد نه لري مننه خو زه یوازې دا ژوند نه دی بل ژوندون هم شته دی وکړه بادار دومره ظلم چې سحد نه لري راشه ما ووجنه خو زه ګورې غلام ژوند نه کوم راشه ما ووجنه خو زه ګورې غلام ژوند نه کوم زه به تر مرګه دا نارې د لرې لرې کوم دلته په دار خیجي اکثره د حق ویلو خلک نن مې په غور واورئ نن د زړه خبرې کوم چې د غریب حق ته د سره هډو حق نه وایي خدایه ګلۍ وکړي په داسې ظالمانو باندې اے چې د ګلاب په شانتې پیغلې پکې سوال کوي هزار لعنت ته داسې ملک په واکدارانو باندې مننه اے چې د ګلاب په شانتې پیغلې پکې سوال کوي هزار لعنت ته داسې ملک په واکدارانو باندې خپل بچی په لندن کې سبقونه وایي خو که زما بچی که په ډیران کبال ټولی نو خیر دی خپل بچی په لندن کې سبقونه وایي زما بچی که په ډیران کبال ټولی نو خیر دی د باران ساز کې هم په خپل بدن زغملی نشي خو که زما په خوارو لس ګولۍ ورۍ نو خیر دی مننه د باران ساز کې هم په خپل بدن زغملی نشي خو که زما په خوارو لس ګولۍ ورۍ نو خیر دی نو پښتنو کله به یو کېږئ خپل تپوس پکوئ پښتنو کله به یو کېږئ خپل تپوس پکوئ هله لا به تر څو داغونه نور خورئ په سینو باندې هله به ویښ شئ چې تالو جبې له ورشي کله او چې انبار کې درته کړي په اوږو باندې مننه هله به ویښ شئ چې تالو جبې له ورشي کله او چې انبار کې درته کړي په اوږو باندې انور ښکارې جوړې ستا دماغو کار پرېښودی دا خلک بوتان دي هسې کړل دي پی وختونه برباد د ړندو خار دی باچایي پې د کڼو خلکو ده ای څنګه به واورې کاڼه خلک د ړندو پر یاد څنګه به واورې کاڼه خلک د ړندو پر یاد ډېره مننه